الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زما انتهي قابل قدر واجب الاحترام استاذي المكرم حضرت الشيخ رحم اللہ صاحب دامت برکات و مالیہ اور دیسر مجلس کے سمرہ اساتذہ اکرام موجود دی علماء اکرام ز پدی موکے باندھے یقیناً جامع زبیریہ پشاور کم سانحہ دا آغی ورزینا تر نن ورزہ پوری د طلب اکرام کم شہید شوی دی دا غی او کم زخمی شوی دی دے غم دکھ در کے برابر شریک اور تر دے پوری چکر از سوشل میڈیا پترو باندھے د سانې نه خبر شو نو ما بی اختیار سرګونو اوخکې روان شو خو بیا چې ځان سره کله سوچ وکړو مونږ الحمدلله ثم الحمدلله علماء دیوبند دا د یو تحریک نوم دی دا د یو شخصیت اور د یو انسان یا د یو فرد نوم نه دی ما اوس لږ سات مخکې حضرت شیخ صاحب دامت برکاتو مالیه ته درس کړو چې زمونږ په دې خاوره باندې زمونږ اکابرو کې اکبر و خبر کو ماسا غیر ہونا 140 یا دینا زیاد علماء کرام شہید شوی دی اور دا شرف دا صرف علماء دیوبند تہ حاصل دی الحمدللہ مونگا کلا ہم د خپل ایمان خپل عقیدے اور د خپل مسلک سودا پا نہ پا دنیا کڑی دا اور نم د پیسو اور نہ جائیداد اور نہ د حکومت پا بدل کے مر مسینے سر لگا ولے دی خو خپل ایمان سودا مونگا نہ دا کڑی اگی وجہ سدا دا دا اللہ کرم دی الحمدللہ ثم الحمدللہ زموږ یو استاد هغه به دا فرمایلو چې دی وخت کې د لون دیوبند سره منسلک درې نیم لکه مدارس پورا دنیا کې کار کوي الحمدلله دومره غټ نه غو د مدارسو بل نشته دی هغه وجه دا چې دی شاته قربانیانې پرتی دي شهادتونه پرتی دي طلب کرامو قربانیانې دي د اساتذه کرامو علماء کرامو خو یو پیغام سوشل میډیا په تر باندې خپل باطلو فرقو ته او کم دشمنان اسلام دی هغه ته دا ورکول غواړم تاسو زمونږ مقابله عصري درو سره وکړه دینی نظام تعلیم مقابله کې یو ادنا خادم زه د حضرت شیخ صاحب دامت برکات و مالیه یو ادنا خادم یم مونږ به کله هم خپل اکابر باندې آنچ راتللو ته یا زخم لګیدو ته ان شاء الله تاسو ته نه مقدر کړی نه بدرته ان شاء الله میلاو شي اور کمزې کې زموږ د وینې قرباني راغله سر بچه شه مونږ د خپل اکابرونه خپل جان مال هر څه دا قربان دي ولې د اکابرونه نقشې قدم باندې مونږ چې چلیږو مونږ فلا ته رسیږو او دا درس مونږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم هم راکړی صحابه اکرامو هم تابعین او تبع تابعین هم اور انشاءالله ثم انشاءالله کله هم داسې واقعاتو سره نه مونږ حوصلې غورځولې دي نه مونږ حوصلې پس شوي دي بلکې الحمدلله هر میدان کې که سیاسی میدان دے کا تبلیغی میدان دے کا جہادی میدان دے کا تصوف میدان دے کا تصنیف و تالیف میدان دے کا تدریس میدان دے الحمدللہ مونگ ہر میدان کے باطل و فرقو تا باطل قوتونو تا جواب ہم اور کڑے اور انشاءاللہ سمہ انشاءاللہ دا ترکیمت پر بد حق اور باطل مارکا بھی دیکھے اگرچہ حق پہ تعداد کی لگ بھی خفت ابد بیا ہم حق بھی انشاءاللہ سمہ انشاءاللہ زدے مکے کے حضرت شیخ صاحب دامت برکات و مالیہ دے سمرا اساتذہ اکرام دی دا مدرسے سٹاف دے سمرا طلبہ اکرام دی تو سرا دے غم در کے مونگا شریکیوں اگر جی تو سنا مونگ کافی لریو ما تعلق پلا ضلع ہنگو سرا دے خو زمون دعاگان زمون نیک تمنائے زمون غم در تو سرا دے کے شریکوں یوں انشاءاللہ سما انشاءاللہ اللہ دی نکی کہ دسے سو هم حالات راشي ان شاء الله مونږ به ټول یو ځای وو اور ان شاء الله سم ان شاء الله کله هم مونږ به باطل کوو تونه د دمو کنه اور کوچی غد زمون دینی کم تحریکات دي هغه ته نقصان ورسري اور اخر کې زبیا هم د ټول کوم سمره طلب کرام شهید شوی دي د هغه ته د الله رب عزت جنت الفردوس نصیب کی کم زخمی دي الله رب عزت هغه ته صحت کامله جلا مستمره نصیب کی واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین